په خیر راغلی مانسیرا پښتو اکیډمۍ ته. بسم الله الرحمن الرحیم. مینوالو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دا مانسیرا پښتو اکیډمۍ لخوا زه محمد محسن دی ویډیو کې تاسو سره پلاټ او پلاټ قسمونو باندې خبرې کوم. راځي خپل ویډیو په غاړې زو. مینوالو ټول نمخ کې خو زموږ ذہنونو کې دا سوال راپورته کیږي چې آیا پلاټ څه ته وایي، پلاټ څه شی دی؟ وړومبی مونږه پلاټ باندې خبر کړو. پلاټ د انګریزي ژبې ټکی دی چې ډېر معنی لري، چې یو پکې دا د ځمکې یو ټوټه په کومه کې چې دا یو عمارت بنیاد ایښودی شي. خو په کیسیز ادب یعنی افسانی فکشن ادب کې یعنی داستان ناول ډرامه ناولیټ افسانچا کې چې کوم چې کیسه وي هغه له ترتیب ورکولو ته پلاټ ویل کیږي. اردو کې مونږ دلته یو تعریف کو چې پلاټ څه شی دی، پلاټ کیا ہے. پلاټ کیسے کو ترتیب دینے کا نام ہے. په ساده ټکو کې مونږ پلاټ تعریف داسې کولی شو چې پلاټ په کیسه کې د واقعاتو زنځیر ته وایي چې یو واقع د بلې واقع په وجه یا په نتیجه کې مخکې ته ځي. مثال په طور چې مونږ دلته ویو یوسف خان مړ شو او شیربانو هم مړه شوه، نو دې کیسه کې دې سنټینس کې هیڅ قسم مونږ دا پلاټ نه ښکاري. که دا جمله مونږ داسې ووایو نو بیا ښه وي، بیا دې کې پلاټ هم راشي. لکه یوسف خان مړ شو او شیربانو د هغه له غمه مړه شوه، نو اوس په دې کې پلاټ شته، ځکه چې په دې کې د هغه له غمه ټکه کوم چې راغی دواړو واقعاتو ترمنځ کوم چې مناسبت دی رب پیدا کی، یعنی یو بل سره تړلی هغه له غمه، نو لہذا دو کې پلاټ راغی. خو بعض خلک قصه او پلاټ یو سیز ګڼي، خو اصل کې دوی دواړو کې ډیر فرق دی، دواړه یو بل نه مختلف یا بل سیزونه دي. قصه څه شی دی؟ دا قصه واقعاتو مجموعه ته وایي، یعنی په ټولنه کې کوم چې واقعات یا حادثات ور پیښیږي هغې مجموعې ته مونږ قصه وایي اصطلاح کې نه. او پلاټ باندې خبره کو نو پلاټ کوم چې دی دغه ټولنه کې کوم چې واقعات وي دې ته کله فنکار جو ترتیب ورکوي نو چې آپس کې وتړلی نو دې ته پلاټ وایي. لکه ترتیب ورکول کیسې ته ترتیب ورکول په آسانو ټکو کې مونږ پلاټ تعریف داسې کولی شو چې یو کیسې لا ترتیب ورکول دا پلاټ دی، دا کار پلاټ کوي. اوس راځو د پلاټ قسمونو نه باندې خبره کو چې دا پلاټ قسمونه کوم کوم دي. پلاټ دوه قسمونه دي، لومبی دی ساده پلاټ یعنی سمپل پلاټ، بل دی مرکب پلاټ یعنی کمپاؤنڈ پلاټ. نو ساده پلاټ باندې خبره کو سمپل پلاټ څه شی دی، یعنی دا پلاټ قسم دی چې دې کې صرف یو قصه په مخه روانه وي او رو رو خپل انجام ته راځي. ساده پلاټ هغه پلاټ ته ویلی شي چې په هغه کې صرف یو قصه په مخه روانه وي او دا رو رو خپل انجام ته رسی. مرکب پلاټ څه ته وایي؟ دا مرکزی کیسې سره څنګ په څنګ ناول یا ډرامې یا افسانه کې کله چې نور وړې وړې کیسې ضمنی کیسې روانې وي او دا مرکزی کیسه مختب تل کې مرسته کوي یا مدد کوي نو دې ته مرکب پلاټ وایي. لکه یو خو مرکزی کیسه وي خو دغه مرکزی کیسه کې نور کیسې راشي او کوم چې مرکزی کیسه وي هغه مخ ته بوتلو کې مرسته کوي نو دا کار مرکب پلاټ وي. بیا یعنی یو کیسه کې مختلف کیسې شامل شي. فنکار ته پکار دی چې دغه کوم چې نورې کیسې وي دوی ته نو خپل افسانه کې یا ناول کې دومره زو نه ورکوي چې لستون کې کوم چې دی کاری نه چې کوم چې مرکزی کیسه وي هغه هم رک شي، هغه هم پتہ نه لګي. نو مینوالو دا مونږ سره پلاټو یعنی پلاټ کیسے کو ترتیب دینے کا نام ہے. کیسے لا ترتیب ورکول واقعات کوم چې معاشرہ کی ور پیخی کی حادثات کوم چې ور پیخی کی پاغا کے ناول کی کلا چې ناول نگار بن بیان کی افسانے گار بیان کی افسانے کے نو کلا چې هغه واقعات و حادثات ته یو ترتیب سره بیان کی کومه واقعہ
مخکې بیان کو کوم رستو بیان کو بیا غن پسې بیان کو نو دا کار پلاټ کې چې کاری په مزه مزه هغه کیسه ټول ولولي او خوندونه واخلي او بونه کېږي نو دا پلاټ د کیسې رو دی لکه مونږ کیسې رو پلاټ ویلی شو پلاټ ته ویلی شو ځکه چې کیسه دې سره خوند کوي بغیر د پلاټ نه کیسه کې نه خوند پیدا کېږي او نه کیسه مخته تللی شي ځکه چې کیسه کې واقعات وي حادثات وي او هغه واقعات او هغه حادثات کوم چې وي هغه له ترتیب ورکوي پلاټ او په مزه مزه بیا کاري لستون کې هغه کیسې نه خوندونه واخلي دوه قسمونه دي یعنی سمپل پلاټ دی او کمپاؤنډ پلاټ دی سمپل په یو کیسه وي هغه کې اور ورو مخته روان وي مرکب پلاټ کې مرکزی کیسې نه علاوه نور کیسې هم ګډ شي شامل شي هو دا کوم چې فنکار دی دا نور کیسې دې وجه نه پکې شامل کی چې دا کوم چې مرکزی کیسه دا دا هم مخته تللی شي او خوندور شي خو دلته دا شرط پکار دی نه فنکار تا یعنی افسانه نگار دی ناول نگار دی یا ډرامه نگار دی چې هغه دا زمنی کوم چې نور کیسې وي وړې وړې دوی ته دومره توجه نه ورکوي دوی ته دومره زور نه ورکوي چې دا لوستونکو نه دا اصلي کیسه یعنی مرکزی کیسه هم رکه شي پته نه لګي نو لہذا دلته فنکار دا لږ احتیاط کول پکار دی امید ساتم چې تاسو دې ویډیو نه ښه استفاده واخلئ.